درنو لیدونکو په یو بل اړخ کې د سراپورونو ورکړل شوی دی چې په ایران او روسیا کې د افغانستان سفارتونه د افغانستان د طالبانو حکومت ته سپارل شوی. په دې موضوع د سیاسي څېړونکو او د پوهنتون استاد فضل هادي وزین صاحب نظر اخلم چې په سکایپ زموږ بلنه منلې. وزین صاحب، تاسو ستړي مشین چې وخت له کمی مستقیما پوښتنه کومه چې دا د طالبانو حکومت چې هیڅ هیواد تر اوسه پورې په رسمیت نه پیژني، ستاسو په نظر د سفارتونو سپارل په څه ډول تعاملاتو کې ګڼل کېدلی شي یا بلل کېږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه باید عرض وکړم چې اوسنی په افغانستان کې چې کوم حکومت اوس موجود دی، کوم اداره موجوده ده، هغه د سرپرست طالبان سرپرست حکومت دی چې متاسفانه اوس هیڅ یو هیواد هم هغه پر اثر نه دی پېژندلی. نو دغه سفارتونه چې په ځینې هیوادونو کې د نوي حکومت سرپرست حکومت ته سپارل کېږي، دا په دې معنا ده چې دا د سیمې هیوادونه، ځینې هیوادونه او ګاونډي هیوادونه غواړي چې د افغانستان واقعیتونو سره تعامل وکړي، او کابل کې چې کوم اداره موجوده ده شتون لري دغه سفارتونه هغوی ته سپاري، او د امر واقع چې څه واقعیت لري د فکتو په توګه دوی د ګاونډي هیوادونه او د سیمې هیوادونه دا واقعیت منلي، او غواړي چې اوږدمهال کې دغه حکومت سره تعامل وري او دا ډیپلوماتیکې اړیکې وکړي. او بله خبره دا د خپرندوی ده چې دا د دې وسو سرپرست حکومت دا پاتې کېږي، یعنی د دوی په هغه باندې سره تعامل کوي. یعنی دا ستاسو د وینا مطابق د سیمې هیوادونه لکه روسیا، چین، ایران، پاکستان په خپله تقریبا ټول اړیکې د طالبانو سره پالي، تر وزیرانو ساتي، والیانو ساتي، تر نظامی پوځي چارواکو تر ساتي پورې. خو پوښتنه دا ده چې ولې بیا په رسمیت نه پیژني، څه مشکل لري؟ د پرسنل پیژندل خدا نور هغه لري د کټیش نړیوال، یعنی نړیواله ټولنه په اکثر کې متحده ایالات یا د ملل متحد امنیت شورا نور غړي هیوادونه دوی غواړي چې یو مشترک تصمیم ونیسي. دوی سره اندېښنې هم موجود دي د افغانستان د مستقبل آینده په هکله. البته سفارتونو خبره د سپارل دا ده چې دا سفارتونه چې کوم موجود دي دي دغه پخوانی حکومت دغه حکومت شتون نه لري، هغه په د افغانستان په یو لښت پاک خاوره باندې هغوی حاکمیت نه لري. نو په منطقي لحاظ هم یعنی د دې سفارتونو شتون او د پخوانی نظام ته د دې وابستګي او تړاو منطقه هم نه لري. اوس افغانانو ته مشکلاتو سره مخامخ کوي. افغانان خصوصا د قونسولي برخه کې چې ضرورتونه لري سفارت ته، نو د ډیپلوماتیکو اړیکو دپاره دا منطقي ده چې هغه یعنی حتی د رسمیت پېژندلو نه مخکې باید د کابل کې چې کوم اداره ده هغوی سره باید تعامل وشي، او ډیپلوماتیکې اړیکې په هر سطح کې وتر وپالل شي. صحیح. زه د افغانانو د مشکلاتو په دې اړه یو پوښتنه به لرم. وزین صاحب، خو چون دا اصل موضوع د سفارتونو سپارلو ده، په دې اړه باندې غواړم یو څه ستاسو نور نظر واخلم. هغه دا ده چې دا د طالبانو د حکومت سره دا ډول روابط چې کوم ایران یا پاکستان یا چین او روسیه خصوصا پالي، د دې روابطو دا اوس وخت چې په رسمیت نه پیژني، خواله او خرابواله په څه کې ده؟ مثلا کدا سفارتونه ورته سپاري، خواله په څه کې ده؟ خواله په دې ډول چې په روابطو کې اسانۍ راځي، د افغانانو مشکلات کمیږي، کنسولي مسائل حل کیږي، د مذاکراتو او د چینل د مذاکراتو د چینل د لپاره د تفاهم د لپاره چینلونه خپل پرمختګ کوي، او اقتصادي، تجارتي، سیاسي نور اړیکې بالل کیږي. او بل خبره دا ده چې دوی کولی شي چې په ډیرو مسایلو کې د نوي حکومت سره سرپرست حکومت سره دوی تعامل وکړي، او د مزید انزوا ته تګ نه جلوګیری وکړي. دا په ټولو کې دا مثبت اړخ دی چې دا کار باید وشي، او دا سفارتونه دوی هغه ولري. البته د دې دا داسې مهم منفي هغه نه ګڼم، یعنی ځکه چې دا خو افغانستان کې چې کابل کې کوم حکومت اداره موجوده ده، هغه هر اداره موجوده دا دی، یعنی د ضرورت ده چې هغه سره باید تعامل وشي، او مشکلات موجود دي سره طالبان خلاف کېدی شي. بله، خو د هر ډول حاکمیت سره لږ توپیر په دې کې دی چې د اوسنیو طالبانو مشران په تور لیست کې دي د ملګرو ملتونو او د امریکا خصوصا. نو دې وجه نه سوال پیدا کېږي چې دوی سره رسمي تعامل به څه. خو زه هغه اندېښنې برخې ته راځمه که لنډ جواب راکوي. راته دا د پخواني جمهوریت ځینو نظامي چارواکو
د سي اندیښنه څرګنده کړي د وزین صاحب چې وي د طالبانو سره د پاکستان او ایران دا ډول اړیکو ټینګول به هغو افغان پوځیانو ژوند خطر کړي چې په همدغو یادو هیوادونو کې د مجبوریت پناه اخیستل غوښتلي دي، وایي چې د هغوی ته به خطر پېښ کړي. په دې اړه څه وایئ تاسو، چې خطر رښتیا پېښي؟ زه ګمان نه کوم چې د هغوی حیات لپاره ژوند لپاره دا به دا خطر وي، ځکه چې دغه تعامل اوس اوس هم موجود دی. دغه تعامل موجود دی او ایران او پاکستان نور هیوادونه د سرپرست حکومت سره تعامل لري. زه ګمان نه کوم چې سفارتونو سپارل سرپرست حکومت ته د پخوانی فوجیانو حیات په خطر کې واچي. یا دې سره داسې مستقیم تړاو نشته، یعنی دوی د کډوالو په توګه د سیاسي پناه لپاره دوی په دې هیوادونو کې اوسیږي، او زه ګمان نه کوم چې دې لپاره داسې مستقیم خطر موجود وي. څو مختلف ګواښ موجود دی د ژوند. فضلاتی وزین صاحب، ستاسو د حضور نه ډیره ډیره مننه. کور ودان او د ارزونه ستاسو نظرو چې شریکم کو، ډیره مهرباني.